إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، یو انسان چې په دنیا کې ژوند تیری نو لازم به داغه واسطه د نور انسانانو سره راځي. او دا جاهل سړی چې دا خبر وکړي چې نه زما انسانانو سره واسطه نه راځي او نه مې ته ضرورت راځي. ټول انسانانو یو بل ته ضرورت راځي، یو بل سره منډي وایي او ټول یو بل سره ملاویږي، مخامخ کیږي. کله چې تر انسانانو سره په یو ځای کې کېنی، مرګرو سره کېنی، سکسانو سره کېنی، نو هغې ته بیا مجلس ویل کېږي. مجلس مطلب دی د ناستې ځای. او زمونږ د شریعت یو کامل شریعت ته د څه خبره نه ده پرېښودې. نو د هر څه دپاره آداب بیان کړي دي، آداب ذکر کړي دي چې دغه سلسله موږ شروع کړې د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره. او نن به موږ په هغې کې د مجلس آداب بیانوو چې انسان په مجلس کې ناسته پاسته کوي نو په څه طریقه به کوي. بعض آداب ما په تعدیل سره جمع کړي دي چې تقریبا 50 آداب دي، او دا په تعدیل سره ما لیکلي. د دین راو نور آداب هم دي، خو دا ضروري دي او ښکاره دي. مجلس بیا په دوه قسمه باندې، نو یا د نیکانو خلکو سره مجلس دی او یا د فاسقانو او فاجرانو سره مجلس دی. دا هغه سړی څه خوش قسمت دی چې هغه په مجلس کې نیکان خلک کینی. الله په قرآن کې ویل الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو. د قیامت په ورځ به دا ملګري د یو بل دشمنان، ټول ملګري به د یو بل دشمنان. ته چې په دنیا کې دومره نازېږي او وایې چې زما ملګري دي او داسې دي او دغه دي، دا به ستا دشمني. بیا الله دې بعض خلک ویستي دي چې دغه نه، الا المتقین، سوای د پرهیزګارو خلکو نه چې د پرهیزګاره ملګري دی بل په کار په آخرت کې هم راځي. څومره اوچت ملګري ګوره، په دنیا کې هم په کار رالو او په آخرت کې هم په کار راځي. او که په دنیا کې دې په کار رانلو داسې دومره غټه خبره نه، خو چې د آخرت په سختو کې دې په کار راشي. د آخرت په سختو کې څنګه په کار راځي؟ حدیث کې دا راځي چې نیکان خلک به هم شفاعت کوي الله ته. اوس ته یو ملګری دی، نیک سړی دی، د الله سبحانه وتعالی ملګری دی، د هغه بندګي کوي، الله به کې ښه صفات اچوي. قیامت پر ورځ الله تعالی اجازه ورکړي چې ته شفاعت وکړې او ستا نوم پکې ووایي چې الله دا فلانی وبخه. نو دا څومره قیمتي ملګری شو. کوشش دا کوي چې ځان له هغه مجلسونه غوره کړي کوم مجلسونه چې د نیکانو خلکو وي. د پالتو مجلسونه ځان لري ساتي. زه په اختصار سره بعض آداب بیانوم. 50 آداب به زه بیانوم، نو 50 کې چې تفصیل لږ بیا غنه پوره کیږي. زه به ادب د هغې سره کې یو دلیل بیان کوم چې خبره مضبوطه شي. لږ تفصیل هم کولی شو چې کومه خبره د تفصیل محتاج دی. اولنی ادب دا دی چې د ناستې لپاره به مزیدار ځای غوره کړې. د ناستې لپاره به مناسب ځای غوره کړې. په لارو کوڅو کې به ناسته نه کړې، یا په داسې ځای کې به ناسته نه کړې چې هلته د عامو خلکو تګ راتګ دی، د هغوی ځای دی او ته پکې ناستې. نو دا غلطه خبره ده چې د بعض کسان په دې روډونو کې ولاړي او په دې کوڅو کې ولاړي، او خاص کر دا عادت زموږ د قوم ډېر دی. ډېرو سره ولاړي او ګپ شپ لګوي. ګوره دا ځای د مجلس نه دی،
دلته خلک تیریږي را تیریږي زنانه تیریږي ماشومان دي ګاډي زیرځي نو اول کار بدو کې چې کلم مجلس کې دې ټکی سره بلګود لري مجلس کې چې د بل څه سوچتي وانه لري ځکه چې زمونږ د خلکو چې کله بي دیني غالب شو نو د مجلس نوم دې د مجلس مطلب دی ټنګ ټکور اګنه مجلس لازم خل کړي جمعې بشپه باندې مجلس لګي دا مجلس د خلکو کې په ټنګ ټکور مشهور شي حالانکه مجلس د عربی ټکې دي نه استیزه نزي چې کلم مجلس وګورئ دغه مجلس وي نو چې کلم مجلس کې او مجلس لګي نو په مناسب ځای کې وی لګي بداغه نه بعد ادب دادي چې دا موږ سره په مخ کې آدابو کې تیر شي خبره د تفصیل ته ضرورت نشته چې کله د مجلس ته ورننوځي نو سلام باچي او چې کله د مجلس نه واپس راوځي بیا به سلام اچي حدیث کې دی امام ابو داود امام ترمذی راوړی رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا انتهى احدكم الى المجلس فليسلم کله چې تاسو کې سره مجلس ته ورننوځي سلام دی واچي فاذا اراد ان يقوم فليسلم به چې کله واپس د مجلس ته وځي بیا دی سلام واچي د مجلس ادب دی او د مجلس حق دی په تابانه کله چې مجلس ته ورننوځي مرګري نه سلام بواچي بیا چې کله دیم په یو ټولګي باندې سلام واچو نو په دې ټولو باندې د سلام جواب ورکول لازم نه دی که ټول جواب ورنکي نو ټول ګناګاری که یو بکم جواب ورنکي نو ټول ګناګاری او چې یو بګي جواب ورکي نو د باقی نه ګناه یا د غوینه د سلام د جواب ساقط شي چې یو سره جواب ورکي دا کافی ده بس چې کله انسان دې د ورنوځي خلک به ډیر نشي نه دا شو دویم ادب کې دي چې بعض ادب په کې زګور زیاتی ذکر کوم کې جواب دماغ کې منځ کې راوي پنځه شواره جمع کړی دي او الله سبحانه وتعالى جواب دماغ کې نور راوچول بدایټنګ نور به تم ذکر کو لا يفرق بين اثنين د دوه کسانو په منځ کې با تفریقه نه راولي حدیث کې راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم وی لا يحل لرجل ان يفرق بين اثنين الا باذنهما کله چې سړی مجلس ته ورننوځي د دې لپاره دا کار نه دی جایز چې ډېر دوه کسانو په منځ کې کینی مګر دا غوي په اجازه باندې دی ودم ځان سره یزدک چې کله مجلس ته ننوتی او دوه کسان دی ولې چې دیو بل سره ناشتي نه دوی په منځ کې به نه کینی الا دا غوي په اجازه باندې تاسو ځلته کینه او کینه بس کینه نشي په منځ کې مننه وځي په هر ځای کې دي چې دا غوي د خوخه چې دیو بل سره نږدې کینی کې دي چې دا غوي دیو بل سره خبرې او ته داری کورنه وته په منځ کې کینسته دا به د بیل د مجلس د دریم ادب شو سلورم ادب چې کوم په حدیث کې راغلی دی چې څوک په خپل مجلس نه پاسه او حدیث کې راځي چې عبد الله ابن عمر رضی حدیث ته لا يقيمن احدكم رجلا من مجلسه ثم يجلس فيه ولكن توسعوا وتفسحوا کله چې تاسو کې څوک مجلس ته ورشي رسول صلی الله علیه وسلم بل سړی به نه پاسي دغه د زینه او کده ماشومی ماشوم به پاسي نه پاسي بنا ولكن توسعوا وتفسحوا زيوكي زي کول جدا خبره پاسول جدا مسله ورته دې خبره کته سو ته خیر کړی زموږ په معاشره کې عام دغه پاس د نه ځه تر پاس دې خو خپل کینو تر پاس نه دا غلط طریقه دي چې ورور زيوكي لګوړه کوي لګو خوځيږي ولكن توسعوا وتفسحوا یو مسلمان د خپل زینه سره پاسي نو کته ډیرو غټ سړی او مجلس ته راځي نو څوک به پاسه نه چې ته پاسه ځلته کینم کته دا به خو کینو لګزیو کما دې ځکه نو کده زی کېدو امکان به کیږي کینو سره کني نه بیا به کم ځکه چې په مجلس کې ته زميلو شلته وکینې بیا مخکې راځي چې وکانه ابن عمر اذا قام له رجل من مجلس لم يجلس فيه عبد الله ابن عمر دغه چې کله د رسول صلی الله علیه وسلم د حدیث اوریدل چې څوک هم دغه لپاره پاسې دو زیبو ته پرې په باغ کې بچرته نه کېناش ټول ما د پاسې ولې دې زی پرې په خپل ځای کې
هغه جزیه او تواضع او د رسول الله په حدیث باندې عمل څومره غټ انسان دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم مرګره د عمر بن خطاب زوی عام سره خو نه دی کړ رسول الله موخه خو باندې کې دا جزیه چې څوک به دغه لپاره د مجلس نه پاسي ناغه به باغ ځکه نه کېناستو. ولكن توسعوا وتفسحوا په مجلس کې همیشه دا کوي چې مجلس کې کوشش کې زی وبلته جوړه خو څوک به دې پاسې نه د زیاتې بنه کې. دا مجلس څلورم ادب شو. پنځم ادب دا دی چې په مجلس کې په هغه ځکه کې نه کم ځکه چې ته دا مجلس به کم ځکه ختمي ته به خپل طرف نه دا چل کې الا دا کې دا کسان ته ته وي زه پریدي یعنی زه وکي په مجلس کې ته دلته راشه هغه جدا خبره خو ته چې کله مجلس ته ورننوځي نو نظر په صدر المجلس باندې نه ساتي چې هغه زب چې دنګ زی چې بکی کوم چې ډډه لګي چې هغه ته ځان ورسو. دا د مسلمان صفات دني مسلمان خوې دانه مسلمان خوې سي چې مجلس ته ورننوځي کوم چې ګورځي ملوي ګلته کینی دا بس کسان چې مجلس ته نه وځي بس نظر یې بده کوم چې خاص ځای په دغه باندې چې دا اوس ماته خلک پری دی زه په دغه ځای کې نه مو او کله دغه ځای ته پری نه خو نه بیان کې. صحابه رضوان الله علیهم اجمعین کله چې هغه مجلس ته ورننه وته نو باقي ځکه به کې نستو به کم ځکه چې مجلس ختمېدو بلکې بعض سیرتونو کې د رسول صلی الله علیه وسلم را نقل لري چې رسول صلی الله علیه وسلم بعض واقعاتو کې دي چې راغلي چې رسول صلی الله علیه وسلم مجلس ته راننوته دي او په کوم ځای کې چې مجلس ختم شو رسول الله بالته کې نه صحابه ته رسول الله ته ویل ته کې ځکه چې دا ځای اوس خالی دی د رسول صلی الله علیه وسلم نو کله چې ته مجلس ته یو بیٹک ته ورننوځي چې کوم ځای ته ملو شو بسل ته کې د سوي ادب شو. پنځم شپږم ادب ځان سره یاد ساته او دا ډېر اهم دی چې کله په مجلس کې درې کسان ناشي نو دوه به یو بل سره پټي خبرې نه کوي او دا د مجلس او د انسانانو غټه بې ادبي ده خو کوڅو وي په وګونو کې پوس مس کول یو بل ته د دې ډېر نقصانات دي. یو خدای چې د حدیث مخالفت کو حدیث کې راځي امام مسلم رحم الله راوړی دی اذا كان ثلاثه فلا يتناجى اثنان دون الثالث. کله چې مجلس کې درې کسان نه چې دوه به یو بل سره پټي خبرې نه کوي او د درې مزان لسنی پرې خو دي. اولنې نقصان پکې چې د حدیث مخالفت کو دویم نقصان پکې دی چې د سړی اوس په سوچ کې پرې وته چې دا کسان ګره زمو باندې خبره کې کیسې چل په ما کې سوالې دي. دریم نقصان دی داو کو چې ځان دې سپک کو او درون سړی ته خدا سپک کار ښکاری د واضح په مجلس کې په غوګونو کې خبرې کوي او بلته د درون سړی ته ډېر سپک کار ښکاری سپک کار انسان به کچاوند کې کوي انسان به معشوم وند کې ښکاری لکه دله چې تربیت نه ور کړي لکه دې چې په دې مسله نه پوه کړي د باز کې څنګه سجل کوي په مجلس کې بناسي یو بل ته وګوري بس و بخاندي ما شومانه وبشه لکه د مجلس غټه به دی ویله ولې د خاند سجل شي د خلک د شکیان کړو ابل مرګره شکی شو چې وګورې ما کې سجل وریدو زګورې د سپخ کار شوما زدوی د کچخ کار شوما چې دوی لکه ما پوری وخندل اگر که دوی په د پوری نه خاندل خو دې خو د ګمان کې چې ما پوری خاندل او څه ضرورت ته په دغه ټیم کې خنداته څه ضرورت که خبره دي چې تاسو به ډیر خاندي یو واضح یو کړي مرګرو ته موږ موږ دا خبره کوله یو بیا کدی وخاندل مخامخ خبر نه د یو بل د چوغورو مسکی چې اشاره کوي د سپکو خلکو کار دی د مؤمن شان نه دی او نه د درون سړي کار دی دا قیمتي ادب دی ځان سره یاد ساتي چې دا ډیرو خلکو کې دا ادب نشته وګونو کې خبرې کول یو بل ته اشاره کول په مجلس کې او په مجلس کې یو بل ته کته او خندا کول په دې باندې انسان سپک کوي دا باز کسان د دې خبرو لپاره به
دی یو بل سره د مذاق لپاره یو بل غوګونو کې خبرې کول لپاره یو دا غزین راغورته دي خورشه نو ګور د دې سړي اجازه ته کوم ضرورت ته کوم چې ناست پاغه دي زه تنکو غریب دی اخو کو دې دې کېنو او دا غزیل ته روح پاتې شولې د سره په کبل پرستا یو سړي ته ضرورت راځي د خبرې د دې سړي نه بجد ول ورځ د سړي دلته زما سره ضروري کار صحیح هیڅ خبره نه ونه اشاره وکړه ته د خورش زموږ مجلس کې دي چې اشاره وکړي د خورش نه د خو د سړي نه اجازه شتي نه بګې د ګوري چې څوک سوي څوک نه وي او دا کومه خبرې چې تاسو زنن بیانوم دا ګوره د قران او حدیث نه رويشته خبرې شي چې زما جیب نه نه کېږي چې شیخ سے بیزان نه بیانې مسلمان ای با ادب زمونږ د خلک کو په دې سره کې خبره پته چې ادب دې ته وایي چې د مشر په مخ کې ډېری خبرې نه کوي او اخلاق په پاسته ساتي بس دا ادب دی زموږ کې د ادب دی په دغه ځای ختم کړو ته خو د ادب بیخ بنیاد وېستو ادب خو په هر شي کې د نه پروت دی په هر شي کې د نه ادب پروت الف نه دی یا پوری چې سسته معاملات په ټول کې د نه ادب پروت او دا سلسله موږ شروع کړې د ادب ورته سبو وین ان شاء الله په دې کې ډېر عجیب موضوعګان راشي بای کې به ادب ته ضرورت دي د هر څه پرې د خیسر چې کورواله کې هغه کوم آداب دي هغه آداب راغلي په شریعت کې نو به هر خبري آداب دي او به د مجلس ته آداب ولې ضروري دي چې نور خلک ته ګوري نو لازم بزن کې آداب راولي چې خلکو ته پته ولګي چې مسلمان دي شي او د خلکو ته درون ښکاري شي ستایو قیمت دوی ته ښکاري شي د سوم ادب شو شپږ شو وم ادب دار چې کلم په مجلس کې کېناستي نو په مجلس کې به امر بالمعروف والنهي عن المنکر دا به کې د خکر امر او د بد کار نه منع په دې ته ذمہواری ګوري دا به نه چې د دیری د مشر کار دی ولې الله یا د الله پیغمبر سږي کې دا خبره بیان کړې ده چې د مشران مسیم دا کار کې کشنو مې د ذمہواری نشته څنګه ته چې په مجلس کې کېناستي یو سړي سیګریټ راوغستو ویلایو پته لازم دی کله لاس طاقت دی د زور طاقت دی هغه استعمال کی کله زور طاقت دی نه او ته چې د دیری لپاره خپل مشر شتي نو د خلی د طاقت خدار چا دی کنه نو ته وو ته ضرور کار دی وران دی حرام دی غلط دی رسول سم ته منع کړی دا قران کې دی منع راغلی دا شریعت خلاف کار دی کوي منع راخره کوي نه منله نبی دریمه درجه راځي چې بزړه به انکار کړي د مجلس په پریدو پاسه بچي دا کارو بزړه کې بد غني دا ګور لازم دی پتا باندې یو سړی په مجلس کې کېناستو او په موبایل کې سندري ولګولې دا بس به ادب یې دي شي او خاص کر کوم وخت چې دا موبایل راوتی دا ادب د خلکو نور کې ترجمه تاسو نه شي په مجلس کې یو بس یو سندره وګولې تبه حق ریان شي چې الله د څنګه انسان سره دې ځکه نه ولای ما چې بده کې دومره ادب او احترام نشي جوړې مجلس کې نور خلکو مناشتي د الله سره د دشمنی او د الله نه فرمانی دي ښکارا کوي نه دې سړی ته دا ویل لازم دي چې دا ګورسته کار سره دا غلط دی دا په دې مجلس کې ګور نه کېدل نه بعد کته مشر استغفر الله طاقت عمر شي کله غني جبي طاقت کې جبي نه د مجلس په پرې دي زبر الله سبحانه وتعالى منع کړی د قرآن کې چې بدیسه مجالس کې بنه کېني کم مجالسو کې چې د رب العالمین نافرمانی کیږي او د رسول الله نافرمانی کیږي په هغه مجلس کې مسلمان نه کیږي سوکو دا باندې سوکو خاصوکو ها د دې چې د رزق غټي د قسم سخت دي تیری کړی دي خپل ملک دې پرې خو دې په دې سرو شګو کې ناسي بچی دې پرې خو دي خزه دې پرې خو دي دا مور بلار دی خواږه مور بلار دی پرې خو دي خوب دی پوره نشتی جسم دی تباکو پملا دی دړلې په پندو دی دړلې ځواني دی خپل ختم کړه یو ورځ دی ماته ونی چې سوکو موږ د مزدوري نور نشو کولای ځکه چې جسم پکې خرابېږي چې چا ویل او چې دین مبارک شي سوکو د دین سره شوق نشتی کستر دین سره دی شوق ورکه څنګه چې د رزق ګټلو سره دی کنه مزدوري سره ته ودی کې دا ټکه نه ولې سوکو
د رب العالمین لپاره غیرت پزړه کې ساته چې په کوم مجلس کې د رب العالمین مخالفت کیږي او دغه سره دښمنی کیږي او کتاقتی منګه کتاقتی نه وځي د مجلس نه لاړ شي. زموږ یو مثال درکم چې ته په یو مجلس کې کینې او ستا پلار سو کې دی هغه ته کنځري کوي سو وي وزدته نه ډیره ده په ډیره کې وسو دام نشي کولای چې سړی منه کې دي سبو وي سو سبا کوي جنگ جګړه وکړي په دې سړي به گزارونه کوي دا ډیره به پری دي د غوسینه به وځي بار ته ولې کې سي چل وي زما پلار یاد کړي زه ته رب العالمین یاد کړي ته کې غیرت نه راځي وینه دې سره غیرت نه راځي بس ایمان ختم شي به ته لاسنیو کول غواړي تعزیت ته کول غواړي نه دا مجلس ادب دی د ښه کار امر کول او د غلط کار نه منع کول دا په مجلس کې پتا باندې لازم دی. تاسو شو وو اتم ادب ځان سره یاد ساتي او دا ډیر اهم دی چې دې ته ډیر خلک خیال نه کوي. حفظ اسرار المجالس په مجلسونو کې چې کومې خبرې کیږي دا به بهر ته نه وړي دا ډیر اهم ادب دی. په مجلس کې چې کله یو خبره وشوه د مرګرو په منځ کې د کسانو په منځ کې نبی به دا منافقت نه کوي چې دا مجلس ته وړي او بار نور خلکو ته بیانې کدي چې دا مجلس دا خاص مجلس دا خبره هغه د بل چا مخ کې نه کوي خو دې کې خاص مشوره وشوه یو خبر باندې اتفاق وشته هغه ټول دنیا ته خبر کړ نه دا چل باندې کې رسول الله په حدیث کې وایي انما المجالس امانه مجلسونه چې دوی دا امانت ته امانت په دې کې به خیانت نه کوي. په مجلس کې چې کوم خبره وشوه زمون کې سعادت ته لکه مجلس کې مونږ کېناستو خبره تر وشوه به چې برته دا کسان ناغلي یو بس هغه چې مشوره کو او خاص مشوره کول یو ما خو چاته نه غوته ته به وایو یو بل چې هغه ته چاته مې نه غوته ته به وایو یو بل چې چاته مې نه غوته ته به وایو دا مجلس به پاتې شي بای دا خاص مشورې څه مطلب چې کله مرګري وای چې ورو د دې مجلس ګوره خاص مجلس ته زمونږه امزوري ناشتي یا علما ناشتي اوس اکثر اوقات دي چې د علما چې کله په مجلس کې دوی خپل یو مجلس ته مثال کې د دې علما سره په یو مجلس کې یو ځای شوې ځه کې ناشته وسره د دې علما خبرې ته ووري او څه دې مجلس بار ته نه وړي امزوري کې ناشته دا خپل خاص یو مجلس د دې خبرې بار ته نه وړي. رسول الله صلی الله علیه حدیث کې وایي المجالس بالامانه الا ثلاثه مجلسونه امانت دي دا به چاته نه ویلو برکې سره سیوا د درې مجلسونه چې دې خبره به کې بهر مجلس سفك فيه دم حرام فكم مجلس کې چې حرام دم حرام وینه توي کړی شي د الله سبحانه وتعالى مخالفت پکې شوی نه دغه مجلس خبر و بهر کې بدی چې ته غلې پاتې شوې ته په ګناه باندې بیا غلې پاتې شوې او د ګناګار سړي مرسته کې ومجلس استحل فيه فرج حرام او په یو مجلس کې چې حرام فرج او عورت حلال کړی شي یعنی د زنا باس پکې شي د زنا د لپاره به کورېز بل یو طریقه جوړ شي ای مجلس خبره وکړي چې ور دې مجلس کې دوی دا خبرې کړې دي. ومجلس استحل فيه مال حرام او هغه مجلس چې به کې حرام مال حلال کړی شوی لکه کسان کینی یو طریقه جوړ کی چې دوکه به څنګه ورکو دی پلاني مال څنګه وو د دې مجلس خبره وپټه ساتي او په ته لازم دي چې خبره بیان کی چې ضرورت د سړي ډاکوان دي غلدي حرام مال خوري ابروزي ګوره دا مشوره کړي چې موږ ودا چل کوو د دې چې دې کې به ته د حدیث یادې چې رسول الله چې مجالس امانت دي په عام خبرو کې چې کله به رب العالمین نه فرمانی کیږي بیان نه دا شو سویم اتم نهم ځان سره یاد ساته او دا موږ زموږ د ډیرو مرګرو ته نه وي د مجلس په منځ کې باندې کېنی حدیث کې راځي حذیفه ابن الیمان رضی الله عنه حدیث دی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم لعن من جلس وسط الحلقه یا وسط الحلقه رسول الله صلی الله علیه وسلم په سړي باندې لعنت ویل دي چې هغه د مجلس په منځ کې کېنی لعنت په لګره معمولی خبره نه وایي چې ابو مجلس دا
امام ترمذی د روایت راوړی چې ان رجلا قاعد وسط حلقه، یو سړی د حلقې په منځ کې راځي، د مجلس په منځ کې نو حذیفه ابن یمان رضی الله عنه په دغه طرف باندې تیریدو چې کله سړی وي چې د مجلس په منځ کې راځي نو ملعون علی لسان محمد صلی الله علیه وسلم، په دې سړی باندې لعنت ویل شي د رسول الله په جواب باندې. سمولی خبره ها، لعنت معمولی خبره وغټه خبره د رسول الله په جواب. د حلقې او د مجلس په منځ کې باندې کې د مجلس به ادبی ده. څنګه به ادبی ده؟ به ادبی په دې چې ته په دې منځ کې چې کله کېناستین یو نقصان خداو شو چې د پیغمبر خلاف ته وکړو، دویم نقصان دی دو کو چې سکسانو ته د شاکړه او د شاکول چاته بغیر ضرورت ده به ادبی ده، ټول ماته شاکې سي چل. دریم نقصان دی دو کو چې دغه شاته کسانو او دغه کسانو کوم چې ستنه اخو دي دغه په منځ کې یو پردري جوړ کړل شي، ناغو که دیو بل سره خبرې کوي نشي کولای، که یو بل ته کته غواړي نشي کته. بل دا چې د مجلس ته منځ دی د خوراک ته پاره دی، د دې کارونو لپاره چې هغه شریک استعمال کوي، دغه لپاره دې لپاره خو نه چې ته منځ کې کېنه منځ زیدي ونیو. په مجلس کې وزن زی ګوري خو په منځ کې باندې کېنی. او دا ادب د په عربو کې شته، دا په عربو کې لیدل، خو زموږ په عجمو کې دا ادب نشته الا من رحمه ربي. ډېر کم خلک به را بشي دغه د مجلس ومنځ کې وکي هلکه سره د مجلس ومنځ کې ټول به ادبي کې زمونږه دا مونږ چې دوه ډېر خلک په ترتیب نشي ټول په منځ کې کېنی به راځي. په دې باندې ګوره چې کله انسان د ادب معلومه به دي ګوره غوسه کی. او په دې باندې موږ د عربو سره پاتې شوی زموږ په تجربه ده، عرب ګوره په دې خبر باندې سخه په کېږي چې کله په منځ کې کېنی ولې په منځ کې کېنی زه د سپخ کارم چې ماته دې شاکړه ځان له بګیزه وګوره. دا یو ادب دی ځان سره یاد ساتي. هم د دې سره یو ادب تعلق ساتي. دلته به ذکر کو هغه د چې د خپې غزول په دې مجلس کې، په مجلس کې خپې غزول د مجلس بے ادبی ده. دلیل به سره چې د مجلس بے ادبی ده، آیا پیغمبر چې په حدیث کې دې خاص ویلي دي چې خپې بنه غزوي؟ رسول صلی الله علیه وسلم وی ان الله يحب معالي الامور، د الله درانه کارونه خوخي، د الله درانه اخلاق خوخي، د الله درون خوې خوخي، د الله درون انسان خوخي. دیو سړی مخ تخپی غزول ته تاسو درون کار ښکاری ها نسپک کار دی. په دې باندې علماء ردونه کړي په کتابونو کې دا مسله راوړي دي چې کله په مجلس کې کینی نو خپې به کې نه غځي او سړی مخ ته خپې نه غځي. بعضو حالاتو کې د استثناء راغلي ده، د ضرورت په وخت کې سړی نه جوړ دی په خپې درل. دویم چې د مخامخ سړی نه اجازه واخلي، که ضرورت دی اجازه ووالی ګره ورو خپنی شي دا به خپل درل زله خپې غزومه کې ته به دې مخې ترایش هغه څه خبر نه وي غزو. یو بګی دا حال مستثنا دی چې کله تر خاصو کسانو سره ناسي، لکه استاد چې د شاګردانو سره ناسي، شاګردان به خبر نه خپکی داغه ته مقام اوچته، یا تپلاری د خپل زامنو سره ناسي، بچو سره ناسي، د کشرانو سره ناسي، هیڅ خبر نه په دې ټیم کې. او چې کله په عام مجلس کې ناسي نو په هغه ټیم کې مخفي نه غځي د چا مخته د بے ادبی ده. او درته وایم چې ګوره دا ادب په عربو کې د نشتی، زمونږ خلک غالبا د دې ادب نه خبر. دغه شابه ته خپې راوځي عالم ته به خپې غزولي، عالم ته عالم بناسي مسلې به بیانې درس به کې دمو د سپیکر مخې ته ولګي. هغه الله بنده دته دغه مخته د خپې دي ورته کړی. او اکثر اوقات دې کېږي چې د خپونه د خلو بنت اسحاق بنت دغه دغه شنولي بل مجلس ته چې کوم سړی را نه نوځي او دې شو ګور دا یو بګه خپې غزولي پروت ته بکی هغه تم په خلکو کې دا سړی لکه دې ښکاری شي چې دا کار غلط کړي، ولې دې نور په صحیح نه کینی، ولې دې برابر نه کینی. دا یو ادب دی، د دې سره یو ادب تعلق ساتي. بل او هغه دا چې د باز کسان په مجلس کې وناسي او په پوزه کې به ګوته وي یا به ګندګي راوباسي. دا په
په ډیرو ځایونو کې خو ما لیدلي تاسو ولیدلي په دې انسان ډېر کچه ښکاري سړی به ډېر سپک ښکاري سړی به سخاخ ښکاري سړی به بې ادبه ښکاري نور څه سال پاس تاسو ته ووایم ان الله يحب معالي الامور دا الله درانه کارونه خو درون کار الحياء شعبة من الايمان حیا د ایمان په شاخونو کې یو شاخ دی چې په سړي کې حیا نه یو پوزه نور خلکو مخ کې پاکي پوزه پاکول په ټیشو کې په رومیال کې دا د ادب خلاف نه ده او خپ ادب کې پوزه هغه طرف ته کړه مخ هغه طرف ته کو په پوزه پاکه کړه هیڅ خبره نه په موږ داسې کسان لیدلي چې په پوزه ګوته وي او د ګندګي تر وبس او تاسو سره خبرې هم کوي سره مو دریان شي چې الله بنده ستاسو بالکل به سترګو کې حیا او شرم نشته ما سره خبرې هم کوي او د ښه کارون کې چې په وړوکوالي کې موږ ته مور پلار دا خولي چې موږ به صرف لګ لګ ګرځېدو نو مور پلار راته دی ها پوزې ګوتونه وي ګوره پوزې ګوتونه وي ګوره په وړوکوالي کې موږ ته دا ادب خولي د دې سپینګری ته دا ادب نه معلوم او دې بچو دې پلار ته دا ادب نه معلوم چې د خلکو په مخ کې په پوزې کې ګوته وال دا د سړي به ادبي دا مخامخ چې ناشته ته ورغه به ادبي دا وجستا مجلس ته درشم او ته زما په مخ کې لګي دغه چل کې یا ګډ وډ په بدحل پروتي نه د اصل کې د دې ملمه به ادبي ده کنه دا تاسو وایئ چې ده کنه دا د ملمه به ادبي ده نه دا ګور د ملمه به ادبي ده مجلس د مرګرو به ادبي ده چې دغه په مخ کې چې دا ګندګي پوز نه راوباسي ودې سره کچم ښکاري دا یو ادب دی ځان سره زده کې شو ټول نه شو خو په دې یو کې درې د نه رالو نسو شو یولس آداب شو دولسم د الله سبحانه وتعالى ذکر په مجلس کې ډیر کول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثونه په مجلس کې بیانول حدیث کې راځي ما من قوم يقومون من مجلس ولا يذكرون الله فيه کله چې یو قوم کینی په مجلس کې مرګري کینی او الله به کینی دی الا قاموا عن مثل جيفه حمار نو دوی چې کله پاسي نو دوی د خر د مردار نه پاسي دوی لکه یو خر چې مردار مړ پروتي سخابین تی رواني دوی د دې خر نه پاسي دوی داغه نه غوخه وخوړه د شي یو سخا مجلس نه دوی پاسي د شي یو به برکت مجلس نه دوی پاسي دغه جواب مجلس کې د الله نوم نه راغستې شي په مجلس کې د پیغمبر تذکره چرته نه شي رسول سموي وکانه لهم حسره او د قیامت پر ورځ به دې مجلس ته لاسه چې دوی بیا ډېر خپي خیمانه وي چې الله ولې موږ په دغه مجلس کې څه نه یادولې ولې موږ په دغه مجلس کې صرف د دنیا خبرې کولې نن سبا دې مجلسونو کې چې کېنی زه خپل ځاني عام مجلسونو کې ډېر نه کېنم دغه یو وجه ده وجه دره چې بعض قسمه ته پوس کې تالته نزي کور کې نه سیم ډېر زیات او خاص د مرګرو مجلس ته زموږ عام مجلسونو ته نه ځم ځکه چې مجلسونو کې یو خبره چلیږي صرف یو ها څومره تنخواه ده او ټیکدار خدي ګاډه بسوري ویزه در بسودر کړیو او بیا څومره غټي روپۍ بسو کړي نن سبا کړي ته وچټي کلیږي سړي جمع کړي دي کنه کور بیا غسته دي کنه او د پلانې د اسمه کولې ته نه لري خوا کې چي ده د دې مجلس نه خدای نه چې به کور کې چې د کینه مزان چې دوه خبرې به زده کوم ها یا به چې د خپل خې سره دوه خبرې کم شپ ولګم کنه دا خنه راغینه د ماشومانو سره به لوبي وکما ځان بل څه کار خوب وکم ک نور سره کوم د دې مجلس خدا خدای کنه چې الله به کې نه دی دغه خبرې به کیږي د دنیا د خبرې د دنیا پرستو د خبرې به کیږي الله به کې نه دی پیغمبر به کې نه دی حدیث کې راځي ما جلس قوم مجلسا لم يذكروا الله تعالى فيه ولم يصلوا على نبيهم فيه کله چې مجلس کې خلک کینی او الله به یاد نه کوي او پیغمبر درود ونوي رسول سموي الا كان عليهم تره مطلب دی چې د قیامت په ورځ به دا مجلس د دوی لپاره د پخېمانی سبب وګرځي فإن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم نو کله غوړي نه دي د دې مجلس ثلاثه به تباہ برباد کې عذاب بوله ورکی او د الله مرزي ده کې بخي جو به بخي څو خطرناک حدیث دی
په انسان په زړه کې څومره یره پیدا کوي چې په کوم مجلس کې الله یاد نشي دې مجلس سره الله عذاب درکړي او د قیامت ورځ په خیمانه دې دلاسه تاسو مدب شو دا 12 ادب شو 14 ادب دا دی چې اختیار الرفیق الصالح نیک مرګره ځان لکته د 14 ادب دی نیک مرګره ځان لکته د دې مطلب دا دی چې مجلس کې کینی د نیک سړي سره وکینی حدیث کې راځي کوم سړی چې د نیک انسان سره کینی نه دې د دې سړي سره ناشته لکه خوشبو چې خرسي که حامل مسک سره مشک او خوشبويانه خرسي دا غسر نه شي نه یا خو به تل د خوشبو علي او که خوشبو دی وانه لري بین خو باندې خوګ لګي کنه نه کله چې ته یو دیندار سړي سره کینی کې یو مسله ته ازدنه کې غلط څه خو به نه ازده کې کنه مسله دې ازدنه کړه ځا خو غلط څه تم سني شي ازده کول بلکې په تابه نه سرو کې دا خسړای دا دویم سره کم سره چې بی دینه مرګره دی لکه د لوهار سره یو انګر سره چې ناسي د وسپنو کار کوي نه یا خو به چې دینه د دنه بسر کې راځي دی ور نه استاد کپړې بسیږي چې تاسو سره کله خوا کې کینی او کو دغه نه نسخه بین خو به ترازی کنه نقصان په هر حال کې نزل ونیک مرګره وګوري یو قصه د علقمه رحمه الله غوي قدمت الشام ويزو په شام ترالمه نو یو جمعه تورنه وتم درکته مزمو کو او به مې الله ته دعا کړې چې اللهم يسر لي جليسا صالحا يلا اني کمل مرګره لراکی چې د مجلس کې مسجد ابو دواګانی بداوی ګوره موږ چې دې دعا کړې چې دمدا دعا کړې ویزه د خجانه یو کسره د په خوا کې کینې سلام او السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام ورحمت الله کینې سم سره وې دې مخ نه ډیر په مخ کې ډیر روح ډیر خپل انسانو نیمه روح ته کې دې کسان دوی رسول دي وي ما ته چې دا ابو الدرداء رضی الله عنه ورته دوا ته چې مؤمن دوا کوي رب العالمین ته چې الله نه کمل مرګره لکه الله بل دې سي مرګري درکې او به ابو الدرداء سره مجلس به څنګه مجلس وی چې کله ما سره کېناستو ما ته وی چې ستاسو هغه مرګره څنګه دی وی ما چې کم وی هغه پیزار والا او مسواک والا ما چې پیزار والا مسواک والا څوک دی عبد الله بن مسعود رضی الله عنه طرف ته دی کنه ابو رسول سم پیزار او مسواک همیشه ګرځو رسول سم سره روانو دغه مسواک به رسول سم مسواک به دغه سره او د سپټینګ به رسول سم لور پیزار به رسول سم یوځي کوي چې دا هغه په ترخ کې نیولو ګرځیدو به رسول سم ته کېخو بیا مخ دا خبرې کړې خو مقصد زم دا چې ګورغه دوا وکړه الله دې جل مالا نیکمل مرګره کې زموږ سره مجلس کین الله ورته کاس ورکو سوار لسم ادب دالې د مجلس چې نور خلکو ته بغوګ نه یګدي او دا نه سبقت مرز دي په مجلس کې بل کوم موږ نه شو یو دوه کسان لګي خپل خبره کوي غټ مجلس دی موږ وی چې پټي خبرې کول دا پاغه ټیم کې منی چې کله مجلس کې درې کسان ناشي او چې کله غټ مجلس کسان لګي دی وبل سره خبرې کې دوال ترګي درې ترګي هیڅ خبره نه او چې دوه کسان لګي دی وبل سره خاص خبره کوي نه دی بدی شي دي شي هغه طرف ته لګ بدی شي کوک شي لګي خبره کوي ما ولګي رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې خلکو لپاره دا خبره چې رب العالمین د قیامت پر سخت عذاب هغه قوم لور کوي كم قوم لمن استمع الى حديث قوم وهم له كارهون کم سړی چې د خلکو ته غوږی کړي چې دا غوی دا نه خوخه چې د مونږ ته غوږ کړي اسرائیل الله څخه عذاب ورکړي نو په مجلس کې چې خبر ته چې کله څو کسان لريږي دا غو خبره ته غوږ مې ده بده خبره ده د مجلس به ادبیه اسو ادب شو سوارلس تفسح فراخره واسته ګوره الله په قران کې یا ای الذين امنوا اذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا اے مؤمنانو اے ایمان والو کله چې تاسو ویل شي چې مجلس کې پراخره ولینو پراخره ولی يفسح الله لكم الله واستاسو په رزق کې په مال کې پراخره ولی بدله ګورې لګنه ده غټه بدله چې څنګه دی عمل له
دغه شان بدله ده په مجلس کې پراخي دا مجلس تنګوي ما جمعې په ورځ بدلیدل دا لکه مثلا کې کس نا وخت راغو سره غنو سو سره کې نا وخت راغ نه دوه کسان بناسي او دوی په منځ کې ور دوه کسان نور وزي لګلري لري بناسي نو دوی ته اشاره وکړي ما ته لږ زه پرې د بداش برابر ته وګوري ابل ته مې شي برابر وګوري خو به ته شي نږدې شي ورقي چې دې مسلمان له زه ورنه کې د کم چې الله بندګۍ لراغله چې دې کې سجده ونه لګي بس دې کې چې د قران روان نه دی نه یې چې الله یاد نه کې دې کې دا غریب دغه جام پاتې شي موږ خپل سترګې لري به ګرځي را ګرځي جوړ شي به بار بغرمو کې ولاړ غریب خدای مسلمان ول زین ورکي سمه غلط کار دی الله وی که تاسو پر اخیره او تاسو په مال کې پر اخیره ولم تاسو په رزق کې پر اخیره ولم د معمولی بدله خو نه ده غټه بدله ده نو پینځلس باندې شپارسم ادب داري چې څوک په مجلس کې خبره کوي نه دا خبره به پرې کې نه دا مرز په خلکو کې لیدلې دا کوم موږ ته لګي خبره کوو په مسله کې لګي زه ته خبره کوم چې ګوره دا مسله دي چې دا بل وي خپل قصه شروع کی ویني دا مسله دي چې مور دي هله کې صبر وک چې کله مجلس کې یو سړی خبره کوي بل به خبره نه کوي په مجلس کې د هر زینه اوازونه راتله او هغه دا ګوټه لګي د دې زینه لګي د مجلس به ادبی ده په مجلس کې به خبره صرف یو سړی کوي دا ټول بوت نور باقي غوږی چې کله د خبره ختمه شوه به چې رب کوم خبره کوي به خبره کوي دا مجلس ادب ده ولا سم ادب د مجلس داري چې کله یو سړی ته خبره کوي نو هغه ته به ګوري حدیث کې راځي چې چا به رسول سم ته خبره کوله رسول سم بوته د مخ او بدن راولو ته شم هغه ته ولاړ چې دې سړی ته پته ولګي چې او دا سړی په شوق کې د زما خبرې ته هغه به خوشاله شي ته ښه په مجلس کې نن سبا مرز سره ته مو ته خبره کې نصیحت وکړې ته موبایل لاغسته او دا پانی باندې راړي په دې موبایل کې دا پروګرامونه وګوري ته وته هغه دي چې ښا وی بیا وته سو مسلمانان دې درجه ته ورسي د رسول الله هغه صفت چی شو د رسول الله هغه صفت چې کله وته چا خبره کوله نو هغه ته غوږی خود هغه ته وکړو او په دې باندې ګوره سره ډېر زیات خبرکی والله چې ډېر زیات خبرکی زما خو تجربه خبره چې ته خبره کوم ما ته ګوري نه او بل څه کې مصروف وي خبره وسره بیان کوم نو کوم سره خبره ته نه پوره کومه خبره ومنځ کې پرېدم ورېږي چې بزرګ کې دیم چې ته دومره سپخ کار چې ته خبره کوم ته بل څه ته ګوري زه ته خبره کوم ته موبایل کې ګوتی وای دا مجلس به ادبی ده او د مخامخ سړي به ادبی ده اتلسم ادب داري چې په مجلس کې به د مشر او د عالم او یا چې الله مقام چت ور کړی که هر څه مقامي دا ادب خاص ادب په دې مجلس کې نو لسم ادب داري مجلس چې مجلس کې غیبت چغلخوري دروغ پالتو خبري د نه دي کول پکار شلم ادب داري د مجلس چې کلم څه شی په کې تقسیمیږي نو د کم طرف نه به تقسیمیږي د خې طرف نه به تقسیمیږي صرف په یو حال کې چې څوک سره وغواړي لکه اوس په مجلس کې وسړی ناشته او هغه دوی چې مال وبره وړي نو چې د کور ول وبره وړي نو شروع به کم زینه کوي ها شروع به د قصړي نه شروع کوي دا چې وبو وختري به چې هغه وبو اوس کې هغه به کم څه طرف تور کوي اوبه به خیلا سوال کوي او کله سړی د ځان نه وړي د کور ول د ځان نه وړي نو به د کم زینه شروع کوي به د خیلاس نه شروع کوي په دې به مشران خپکیږي نه دا ادب موږ ته رسول صلی الله علیه وسلم خو له حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم یو پیر ناسو او دا حدیث موږ څنګه مخکې تیر شوی د خوراک او څښاک آداب چې موږ بیانول خوراک او سره ماشوم ناسو په خیلاس باندې او په ګس لاس باندې ابوبکر صدیق رضی الله عنه ناسو نو رسول صلی الله علیه وسلم چې کله دا پي وسکو نو بیا دې ماشوم ته وی که تاسو اجازه دیجیے ابوبکر له ورک څوک دی ابوبکر صدیق رضی هغه نه رسول الله اجازه تکو زه غواړم چې د دې پیونه ته ګوټ کړي او زه ته غنه سم د سوز دینه ګوټ کوم چې دغه جوټه زوس کړ بس رسول الله هغه ورکو اجازه نه راکړي به واله ګوره ابوبکر صدیق رسول چې انسان
هغه رسول سم پرې ولې دغه یا مسله د دې سي چې د خیل اسنه شروع کې دا څه ادب شو د شلم یوشتم ادب داره چې په مجلس کې کینی نو په دې شکل باندې وکینی چې هغه ادب والی اوس ګوره رسول صلی الله علیه وسلم د باز ناشته منع کړی دا ولې ته منع کړی دا چې د بيدبي ناشته ده مثال اوس د یو سړی دې کې ناشته او د لاسونو شاته ولګي هم دې نه لاس شاته ولګي یا دوه کې دی یو کې دی او دا یو وخت په دې بل له پاسه واچي دا یو وخت په دې سی وتی په جلسې په شکل باندې پوښوي کنه پوښوي به یو لاس شاته خو دغه شاته او خپل باندې چولې دا څومره غلط شکل لري کې دې چې دې سړي عورت ښکاري غالبا دې سړي چې کینې د عورت ښکاري نو په مجلس کې په دې طریقه کې نه چې د نور کسانو ته یو عورت ښکار نشي بل دې راغو به ادبي پکې ونه شي دا د مجلس یو ادب دی دویشتم ادب د مجلس دا دی چې په مجلس کې اوچت خلق ناسي نو دغه فائدہ حاصله وا مجلس هسي مزه کوه اوس ته مجلس کې نهسته عالم به کې نهسته دې عالم د مسلو ته پوښو کا د نه سي زدکا زګیج د مرګ او جون ایس پته لګي سبب دې عالم سره بهستا دوی ملاقات کیږي او کنه غلطه پته زه به دې مثال پیش کوم امام بخاری رحمه الله چې هر سړی پیژني ماشوم او بوډای پیژني امام بخاری دا صحیح بخاری څنګه لیکلی دا کوم کتاب چې الله د کتاب نه بعد صحیح کتاب دی صحیح بخاری دا کتاب د څنګه لیکلی دیم په یو مجلس کې ادب کړو نو ځکه یې لیکلی الله اکبر د مجلس د ادب ثمره ده هغه څنګه امام بخاری وایي چې موږ په مجلس کې ناسو او زما استاد اسحاق ابن راهويه یو غټ محدثو او دا طلاب علم پیژني کوم خلکو چې علم سره واسطه دا غوي پیژني او دا امام بخاری استاد وی زما دي استاد په مجلس کې ماته دا وی ماته وی چې کيو کار دی وکړنه خبر نه وی ما جی تاسو امرو کوي موږ به وکړو وی کدي سي مختصر غونډه کتاب ته د حدیثونو جمع کیو دا روغ حدیثونه به ګراوړل نو خبر نه دی امت ته پر واسانتي شي هغه باندې امام بخاری دې سي عملو کو چې په نمونوي په عملو کو د الله د کتاب نه بعد او چت کتاب هغه صحیح بخاری دی چې هغه د اسحاق ابن راهويه رحمه الله پر رائے باندې امام بخاری شروع کړی دا په مجلس کې د مشرانو نه پیدا واخله په مجلس کې د علماو نه فائدہ واخله موږ چې دلته تاسو کو د سره شي وي د ټیکدار دی بس هغه ته نږدې شي کار خو سره نشته دغه سره مالدار دی پابس وی نږدې شي څنګه ګاډو سری ټونی پابس وی نږدې شي کمپنیو سالت دغه فائدې ته موږ نه شي چې هغه څه فائدہ نه د علماو نه د نیکانو خلقونه د دوی نه فائدہ ولواله اگر کله نوري فائدې غسته حرام نه دي موږ نه چې حرام دي خو دینی فائدہ ولواله چې د دې څه فائدې چې په دنیا او آخرت کې وته د دې غسه مره ملوي دا څه مطلب شو دوی شو درشتم ادب داره چې کلم په مجلس کې کیناست کنه نو ګوري ډیر نه دی هر څه خاص کر چې کرته دې مجلس کې کینی چې هغه د یو فیملی ولا کوري دغه بیٹه کی ځان لا یو عائله ولا یو کس ته هغه سره والدي ماشومان دي کور ته تورلې بیٹه کې دي په دې بیٹه کې بس کې چې دې بیٹه کې بدل نه ګوري غلط کار دی دا سره غلط کار دی په قران کې الله يعلم خائنة الاعين وما تخفي الصدور الله ترسترګو خیانت معلوم دي عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما عجیب تفسیر دې کړی الله اکبر وې زه به تاسو پوه کما شاګردانو ته وي موږ په پوه کړه و یو سړی چې چا کور ته ورشي او به بیٹه کې کېناستو او دا سړی دنه لاړ د دې لپاره سره وباسي او دې د سترګو په دې ګوټونو کې دنه ګوري که څوک زنانه وړي یا چې څوک ماشوم وړي نو دا د سترګو خیانت ته چې الله ته معلوم دي يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور ګور عبد الله بن عباس دې علم ته
نه کله چې دا سړی راشي کوربه راوځي نو بیا خدای نشي کته کنه هغه طرف ته نو پزړه کې یو ارمان پاتې شي چې ما سو نه لیدو نو بیا په دغه باندې الله عالم دی او ما تخفي الصدور دسترګو خیانت اولی دسترګو خیانت وکړ به پزړه کې خبره پاتې شو الله په دغه باندې معلوم دی کوم چې پزړه کې پاتې شو چې چرته ورشه حدیث کې رسول الله ولا تجسسوا او لم په قران کې ولا تجسسوا جاسوسي ونه کوي ګوره ډیر نه سلیرشتم ادب ده چې په مجلس کې چې کله خبرې کې نو په داسې आवाज کې به کې چې څوک به تنګې نه او د بس کسان داسې لګي ته به چې د جمعه سپیکر لګېدلې خو شاده کسان برا پاسي ماشومان دنه کې کور کې چې د ودري هغه برا پاسي زنانه غریبانه لري شي چې ګوره د سړي په جنگ ورغلي کسي چل شي داسې چې رواني او دغه برنه پرام مسلمان چې خبرې کوي پرام کې په وقار سره د ادب د مجلس سلیری شوګه پنځشتم ادب نه دی په مجلس کې بچرته ودکېږي نه ادب زده کوي ګوره په عام مجلس کې بنو ودکېږي نه به چې په کوم مجلس کې د الله او د الله د رسول تذکرې کیږي بای کو ودی په مجلس کې بولی ودکېږي ځکه چې انسان کمزور دی انسان صحیح کمزور ته په مجلس کې ود شوي انسان کمزور دی او سدي سي واقع راشي نو ګور ځان دې په حرج کې واچو او هغه کسان دې په حرج کې واچو چرته به د ودو خلکو په منځ کې نه کینی او چرته به د ناس خلکو په منځ کې پوره کنه نه بود کېږي د ودو سره به نه کینی او د ناس سره به نو د کېږي د یو ادب زده نه سمجه مجلس کې نه بس یو سړی به سر دا شړول او د وروتي تنور سره د خلکو به ادبي خو ته وکړه چې ود شي د خلکو به ادبي خو د خپل ځان حفاظت خو وکړه په ځان یې ریده پکار دي انسان کمزور دی څه پته لګي شپږشتم ادب دا دی چې په مجلس کې به د لاس مذاق نه کوي د لاس مذاق دا کسان او دا په دوه قومونو کې لیدل د لاس مذاق په دوه قومونو کې په پښتنو کې او په یمنیانو کې لوی سړي به یو بل اوچته لګي په لارو کوسو لوی سړي بس پیله ګیره وای او په ډیره کې په پهلواني او کشتي کې یو بل د کټول راځي او د دیوالونو لپاره لګا ادب زده کوي سلیقې زده کوي د رسول الله اخلاق زده کوي د تاسو کومه طریقه شروع کړې د ماشومانو طریقه ته شروع کړې او غالبا د لاس ته مذاق اخرنه انجام چی نه غبدي لاس مذاق باندې کوي دا سو ادب شو شپږش وشتم ادب داده چې هغه سړی د پاره باندې نه پاسي کم سړی چې دا خوخی چې خلک ماته پاسي دا مسله په اختصار سره ذکر کو بعض زمون سلفیان درونه په دې مسله ګره پوهه په حدیث کې من راغلی د چې پاسي بنه دا هو عام خبره کوي وی بالکل پاسې ده حرام دي چاته ودرېږي بچاته نه دا کمزوري خبره ګوره ودرېدو یو علت رسول سم درې منکولو علت ذکر کړی علت څه دی رسول سم کم سړی چې دا خوخی چې خلک ماته ودرېږي کم سړی چې دا خوخی او د تکبر د لاسه هغه دا خبره خوخی رسول سم تی سړی ته به څوک نه ودرېږي د دې نه منع کړی خو چې وسته په معاشره کې دي څه وشيږي چې هغه معاشره کې د مشر ادب د عزت بوته پاسي د عالم ادب د عزت بوته پاسي د مشر او عالم نه خوخي خدای ادب جوړ شي او به خلک خپکیږي په زړه کې به یو بل سره بغض راځي زموږ مشر ته پانه سره زموږ مشر ته پانه سره من باب الادب ګره تکبر دراسه نه وي د دې حالاتو کې پاسې ده بیا پکار دي او چې کله د دې قوم سره ملاوي شي چې دا پدری چې د رسول سم د طریقې نه خبر دي رسول سم طریقه خدا او چې هغه به څوک نه پرې خو ځان ته پاسې دوت او نو صحابه یو بل ته دې پاسې دي لکه څنګه چې موږ اوس پاسو نو کله چې وسړی د دینه خبري وته د پدری چې دې په دې نه خپکی د رسول سم طریقې نه خبر دی بیا ما پاسه او چې کله یو سړی تکبر د لاسه د خوخي چې خلک ما ته پاسې ته خو بالکل قطعا نه پاسې دنیا پر سړی په دنیا د پاره نه پاسې دا خان دی او دا ملک دی او دا
زمونږ کمپنی منیجر دی او د سره پیسې ډېری دی او د سره د دنیا د لاس بچا تر پاسه دریم چې یو قوم عادت جوړ شوی او دا دغه ادب او احترامي نو الته به پاسې د سدي هغه جایز دي هغه مننه دي. اتشتم ادب داره اتشتم ادب او بده ادب اخرنی ذکر کو اگر کنور ادب هم پاتې دي. اتشتم ادب داره چې د مجلس نه پاسې نو کفاره المجلس دوا وې. ابو برزه رضی الله عنه حدیث ته كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول کله چې رسول سم پاسېدو اذا اراد ان يقوم من المجلس کله چې مجلس نه پاسېدو دا دوا به ویله سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. دا دوا رسول سم مجلس په اخره کې ویله. فقال رجل يا رسول الله انك لتقول قولا ما كنت تقوله فيما مضى. يسري يا رسول الله تسنن دا دووي چې دا ولي رسول الله ذلك كفاره لما يكون في المجلس. په دې مجلس کې چې موږ څه خبرې مو کړې کبه دې کې چې څه کمې زیاتې شوې نه دي د لاسه ختم شي ولا دواله وسوم غټه فائدې او څوک دې چې ډېر کم خلک به یزم چې د نش مطابق به چې په مجلس کې به بالکل غلطي نه کوي په مجلس کې ډېر خبرې راځي کنه بس دغه دوا یاد کا په اخر کې چې پاسې سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك الله بدل غیر سو بخ اسمره چې د دوا د دوا یاد کی ځان سره خپل ماشومان ته وخی خپل مشرانو ته وخی خپل کشرانو ته وخی ډېر قیمتي دوا ده چې الله سبحانه وتعالى به ستاسو مجلس هغه کمې زیاتې چې دغه به الله بخي دې سره چې د مجلس هغه آداب اختتام ته ورسېدو. دا په اختصار سره ما یو څو آداب را جمع کړو چې تاسو ته ذکر کړو او ان شاء الله که بیا چې د موقع ملو شو د دین زیات آداب هم بیا بیان کو تفصیلا به بیان کو. الله سبحانه وتعالى دې په من کې آداب د نراولي. الله سبحانه وتعالى دې په من کې ټول هغه آداب راولي کوم چې الله بیان کړی کوم چې د رسول صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې راغلي.